تور کارغه چې کم دی د کور کې د دوو ښځو نه ډېر زیات تنګ شوی و. په دې وجه باندې دی چې کم دی اوس د مینا چړیا خواله راغلی دی. یو مینا چړیا ته وایي، مینا چړیا ته سکه ما سره لګپ لګوه او راځه مړی چې ولامبو نیر کې، ډېره زیاته ګرمي ده. تور کارغه، زه خو دسله ځمه، خو ته دغه دوو ښځو نه خبرې کنه. کو هغه دوو ښځو ته دې پته ولګېده که نه، نو ګورې بیا به زما هم خیل نه یو ستا به هم کیل نه. زه مړی چې راځه چې لږ ښکلی ولامبه اوبو کې، او دی چې کوم دی بیا چې کوم دی د نیغ خواله لاړ شي. هلته مینا چړیا او تور کارغه چې کوم دی ښه ښکلی په نیر کې لامبي او مزه اخلي د اوبو نه. په دې کې چې کوم دی د تور کارغه وړوکي کچونې زوی منو راشي، هغه چې دا ویني چې دا پلار غمې به بل چا سره دی، نو زر چې کوم کور ته په مور پسې لاړ شي. ممی ممی، بابا می چکم دی التا پنیر کی دا پلی مچڑیا سر لامبلو. دا سوی بچی یا تری شاوی تا وسر سو کلی دل من خوی چتا بو نتلو. هم دغه سی چکم دی دا تور کارغه دوان خزی اتفاقو کی، زکا چه دا ہو دا دری می خزی دا راحتو چانسو پا دی دوانو بانی. پا دی وجه دی دوان چکم دی با تور کارغه پسی راشی. یه تول کارغه دا تسکاوی یا من خود چا تا دا سی دی زیتران وستو و دی پیکنک پوینٹ لا، او دا دی مینا چڑی از جڑی پڑی سر راغلی لام بیا. ماری روکا شا تاسو خوزا ما دماغ خراب کلو، کلم دا بچو پا نمونو جا گڑی، یو کل پا یو سو باندی او بل سو باندی، چی یو ابو زمانو بل خپی یو چی بل ابو زمانو بل خپی یا. خانو لکه تا اوس دری می تا اڑو لی دا اوس دا مینا چڑی امرا باندی را خیجی یا. شا ببنی تو تور کارغ پا مخوال او زپا دا مینا چڑی پا مخوالم، گینی دا چکم دی زان لدری مخوزا کئی یا. او بیا چکم دی تور کارغ او مینا چڑی دوان مخ کی، او دی دوان خزی ورپسی او تختی دا غزینا.